څوک شته چې زما غوندې په سپین منبر رښتیا ووایي، صفا وینا وکړې او لږه شان صفا ووایي، ولې مې لاس نن په خولو ایښی څه ویلی نه شم، په ما نو څه شوي چې حق بیانولی نه شم، داسې کمیت په ما کې څه دی چې معلوم نه دی، له ډېره شرمه نن نړۍ ته ځان ښودلی نه شم. خیر دا دروغ د مونږ ګټلې مونږ څټلي، دا دروغ د مونږ ګټلې مونږ څټلې، مونږ د یو پر بل حق سترګې پټې کړي، په ارامه مو دا خېټې غټې کړي، پر حق سترګې پټول مې نه خوښېږي، هسې ځان له زړه خوړل مې نه خوښېږي چې مې مورکۍ په سرک ناسته د خیرات غواړي، دا زما ویاړ ده، دا زما پښتو ده، دا مې د پلار نیکه غیرت راښایي، دا مې د پلار نیکه تاریخ څرګندوي، له دې تاریخ نه بې تاریخه ښیم، له دې غیرت نه بې غیرته ښیم، له دې عزت نه بې عزته ښیم. څوک شته چې زما د اوسني حالت پوښتنه وکړي، هر یو چې راشي بس په یو بل سپارښتنه وکړي. څوک شته چې ما د دې وطن د آیندې سړی کې چې په ما ووایي سبق زما روزنه وکړي. څوک شته چې زما د اوسني حالات پوښتنه وکړي، هر یو چې راشي بس په یو بل سپارښتنه وکړي. څوک شته چې ما د دې وطن د آیندې سړی کې چې په ما ووایي سبق زما روزنه وکړي. څوک خبر ده چې زه څوک یم او څه خورم، اوس جواری کور کې لرمه کسابه خورم، بازار کې ګرځمه د چا خیال او ارمان لټوم، د چا په مخ باندې خواره واره زلفان لټوم، بازار کې ګرځم د چا خیال او ارمان لټوم، د چا په مخ باندې خواره واره زلفان لټوم. غریب سړی یم له هېڅ چا سره کار نه لرم، د زړګي حال مې چا ته ووایم هېڅ یار نه لرم، په شعر لیکلو مې په خدای زیاتي ماغزه درد کوي، خو څنګه وکړم په دې ملت مې زړه درد کوي. په شعر لیکلو مې په شعر لیکلو مې په خدای زیاتي ماغزه درد کوي، خو څنګه وکړم په دې ملت مې زړه درد کوي. سړی کښېنه لیونی لیونی څه لکېږي، د کونډو رنډو یتیمانو وینې چا ته پرېږدې، د دې مظلومو افغانانو وینې چا ته پرېږدې، د دې سپېڅلو شهیدانو وینې چا ته پرېږدې. دا وطن په تا آباد دی، دا وطن په تا آزاد دی، دا وطن په تا برباد دی. هله هله راویښېږه، هله ودرېږه پاسېږه، ولې سوچ کوې د ژوند د اندېښنو ته، فکر وکړه له مرګه پس ژوندو ته، که خبر دې د حیا او عزت راغله، زه تیار یم چې له سره درته تېر شم، د وطن په سر که هر ډګر کې مړ وې، جنازه دې پر اوږو تر ګوره زه وړم، جنازه دې پر اوږو تر ګوره زه